بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم بلال د ډیټابیس کلاس سره او نننی کلاس کې به وایو order by keyword او distinct statement. order by keyword دا زموږ سره ډیټا سورټ کوي یا په ascending order کې یا په descending order کې. ascending order موږ دې ته وایو چې د 1 نه 12 ځي یا د A نه د Z پورې ځي. descending order موږ دې ته وایو چې هغه الټا راځي ښکته یا د Z نه راځي په الفابیټکس کې د Z نه راځي A ته. لکه ascending داسې شو A B C D E F او descending داسې شو Z Y X او داسې الټا راځي. نو دلته موږ سره دا ټیبل دی مثال کې طور پر او دا نیمز چې کوم دی دا موږ ascending order کې راوستل غواړو. ګورئ ټیبل به زموږ سره داسې راشي چې ascending order دا پې موږ اپلای کو. order by به واخلو keyword او name که تاسو name order کول غواړئ age order کول غواړئ country order کول غواړئ city order کول غواړئ هغه به دې ځای کې ولګوئ او بیا ascending order پې اپلای کول غواړئ ASC که descending پې اپلای کول غواړئ DESC دا یې شارټ کټ دی. نو ګورئ دلته که تاسو وګورئ دا علي زموږ سره A نه سټارټ کیږي که نه بلال زموږ سره د B نه سټارټ کیږي فهد زموږ سره د F نه سټارټ کیږي او سلطان زموږ سره د S نه سټارټ کیږي. نو دا یې داسې راوغستل A B F S په ترتیب باندې دا راوغستل په ascending order باندې. د دې سینټیکس زموږ سره دا دی چې select from table name دا select دا موږ روزانه کوو. نو امید دی چې تاسو په دې select باندې ښه پوهیږئ. order by column 1 که تاسو یو کالم راغستل غواړئ یو کالم به واخلئ او بیا به ascending order پې اپلای کوئ یا پې descending order اپلای کوئ. که ملټیپل کالم تاسو order by keyword پې اپلای کول غواړئ یا ascending یا descending order کول غواړئ نو بیا به تاسو کالم 1 بیا کاما بیا کالم 2 او so on داسې تاسو تللی شئ. بل زموږ سره distinct statement دی. distinct statement زموږ سره د ټیبل نه ډیفرنٹ ویلیوز چې کومي هغه زموږ سره راخلي. لکه زموږ سره دا ټیبل دی په دې کې تاسو وګورئ دا کنټري زموږ سره KSA 2 ځل راغله نو موږ چې په distinct statement اپلای کو زموږ سره به دا KSA یو ځل راخلي. ګورئ دلته 2 KSA دي کنه خو دا به هلته زموږ سره یو راخلي. ګورئ دا زموږ سره څنګه راشي کنټري KSA زموږ سره یو ځل راغی کنه دلته زموږ سره 2 دي پاکستان او افغانستان. په دې باندې موږ اپلای کو select distinct بیا که تاسو کنټري distinct کول غواړئ که ایج distinct کول غواړئ که سیټي distinct کول غواړئ هغه به ورکئ او بیا فرام ټیبل نیم کوم ټیبل نیم چې تاسو ورکړئ. د دې سینټیکس زموږ سره داسې دی چې select statement به واخلئ بیا به distinct statement واخلئ بیا کالم 1 کالم 2 فرام ټیبل نیم کوم چې تاسو distinct پې اپلای کول غواړئ هغه به واخلئ کالم 1 کالم 2 کې. راځو دا پریکټیکل کوو. د پریکټیکل کولو لپاره د ټولو نه اول زه به زیم کې سٹارټ کم اپاچی او MySQL ما سٹارټ کړلی دا به تاسو سٹارټ کړئ. بیا به راشئ MySQL اور بینک چې کوم دی دا به تاسو آن کړئ. ګورئ دلته زه تاسو ته شو کومه دا ټیبل زموږ سره دا ټیبل دی. زه اوس وایم چې په دې کې زموږ سره دا نیمز چې کوم دي دا دي زموږ سره په ascending order کې دا دي په ascending order کې راشي. نو ګورئ order by keyword دا به زه واخلم او دلته که تاسو نیم باندې ascending یا descending order اپلای کول غواړئ نیم به واخلئ. که ایج باندې اپلای کول غواړئ ایج به واخلئ. که جنډر باندې اپلای کول غواړئ جنډر به واخلئ. داسې تاسو اخیستلی شئ. ما ورته ویل چې order by name او اوس تاسو ascending کې اپلای کول غواړئ که descending پې اپلای کول غواړئ دا به ولګوئ سیمی کولون او که دا زه اکزیکیوټ کړم نو ګورئ زموږ سره نیم څنګه رالل عالیه احمد علي داسې په ascending order کې زموږ سره په ترتیب باندې راواغستل. په دې باندې که زه descending order اپلای کړم ګورئ DESC او که دا زه اوس اکزیکیوټ کړم نو ګورئ زموږ سره سلطان خان فهد علي احمد داسې زموږ سره راواغستل. اوس تاسو ایج په دې ایج باندې زه ascending order اپلای کول غواړم یا په descending order اپلای کول غواړم په دې ځای کې به زه واخلم ایج او که دا زه اکزیکیوټ کړم نو ګورئ 30 28 25 20 20 او 19 18 په دې باندې زه اپلای کول غواړم ascending order دا به زه کم ascending order او دا زه اکزیکیوټ کړم نو ګورئ اوس زموږ سره څنګه رالل 18 19 20 20
او 25 داسې راغله. زه ورته وایم په دې کې زه اوس ویر کلاس هم لګولی شم، لکه زه ورته وایم چې د مردان کوم کسان دي هغې ایج دې زما سره په اسینډینګ آرډر کې راشي، نو زه به ورته ویر کلاس ولګوم او اډرس که دا ایکول شي د مردان او دا زه اکزیکیوټ کم، نو ګورئ مردان والا کوم کسان چې وو د هغې ایج یې زموږ سره په اسینډینګ آرډر کې راوسته. زه ورته وایم چې سوات والا کوم کسان دي د هغې ایج زموږ سره په اسینډینګ آرډر کې راواخله. که دا زه اکزیکیوټ کم نو ګورئ داسې د سوات والا کوم کسان چې وو د هغې ایج یې زموږ سره په اسینډینګ آرډر کې راوست 19 20. زه ورته وایم چې د دې دا نیمز چې کوم دي دا زما سره په ډسینډینګ آرډر کې راواخله. ګورئ نیم او په دې باندې زه اپلای کول غواړم ډسینډینګ آرډر. ګورئ اوس زموږ سره احمد په اول دی، فهد په دویم نمبر باندې دی. که دا زه اوس اکزیکیوټ کړم نو ګورئ فهد زموږ سره اول نمبر باندې راغی او احمد زموږ سره په سیکنډ باندې راغی. او دلته که تاسو د آی ډي ته وګورئ زموږ سره اول 103 104 اوس 104 او 103 داسې راغی. بل په دې کې زموږ سره منګه ډسټینګ سټیټمنټ هغه ووایه. اول خو زه تاسو ته دا ټیبل ټول شو کړم. که په دې کې تاسو وګورئ دا مردان زموږ سره یو دا دی، یو مردان زموږ سره دا دی، دا دوه دي که نه، او دا سواد پکې هم زموږ سره دوه دي، یو سواد دا دی یو سواد دا دی. په دې باندې زه ډسټینګ سټیټمنټ اپلای کول غواړم. ګورئ سلیکټ سټیټمنټ مې واغست او بیا ډسټینګ سټیټمنټ مې واغست او اوس چې تاسو کوم یو کالم په هغې باندې ډسټینګ سټیټمنټ اپلای کول غواړئ هغه به واخلئ. زه اډرس اخلم، په اډرس باندې اپلای کول غواړم. نو ګورئ سلیکټ ډسټینګ اډرس فرام سټوډنټ ډاټ ای ام پی او دا زه اکزیکیوټ کړم. د دې څخه به زه سی دا به ولګوم ډسټینګ او دا زه اوس اکزیکیوټ کړم. نو ګورئ زموږ سره اوس تیمرګره، مردان، میدان، سوات، لاهور. مخکې تاسو ولله که نه مردان زموږ سره دوه ځلو او سوات هم زموږ سره دوه ځلو. اوس په دې کې زه دا ختم کړم، زه تاسو ته ایج ښیم او دا زه اکزیکیوټ کړم. نو ګورئ که دلته دا ایج تاسو وګورئ دا 20 زموږ سره دلته هم دی او دلته که لاندې تاسو راشئ نو 20 زموږ سره دلته هم دی او دلته 25 28 ګورئ یو 28 زموږ سره دا دی علي دی او یو 28 بلکې 28 دا پکې زموږ سره یو دی، خو زموږ سره 20 چې کوم دا دوه. زه په دې ایج باندې اپلای کول غواړم ډسټینګ. نو ګورئ ډسټینګ ایج او دا زه اوس اکزیکیوټ کړم. نو ګورئ 18 20 25 28 زموږ سره دا 20 زموږ سره دوه ځله که نه، نو 20 زموږ سره یو ځل راوست او 28. زه ورته وایم چې ایج زموږ سره دا راواخله او دا آرډر بای که آرډر بای کیورډ چې کوم هغه پې اپلای کوم او اسینډینګ آرډر دا پې اپلای کوم چې زموږ سره راواخله select distinct age from student.mp order by او زموږ سره څه شی دی ایج دی که نه ایج ایج او دا زه اوس اکزیکیوټ کړم. نو ګورئ زموږ سره 18 19 20 25 28. زه ورته وایم چې دا ډسینډینګ کا او اوس دا زه اکزیکیوټ کړم. نو ګورئ اوس 30 28 25 20 19 او 18. نو دا و زموږ سره نننی کلاس آرډر بای کیورډ او ډسټینګ سټیټمنټ. امید دی چې تاسو په دې باندې پوه شوي یئ. که ویډیو هم خوښه شوي زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ چې هغوی هم د دې ویډیوز نه فایده واخلي. راکئ د بل کلاس پورې ماته اجازت.